Bismillahir Rahmanir Rahim. Starting with the name of Allah, who is the most merciful and mighty. Applications of first law of thermodynamics. The first law of thermodynamics applications. The salur applications the one by one per detail واوري. ها د application په څه بیس دي؟ که تاسو ته یې نو یو دا سیستم له موږ هیټ ورکو هغه به په انټرنل انرژي کې چینج راولي او ورک پکې او یا دسی د سیستم نه به هیټ وباسو چینج به نیگیټیو راځي جو ماینس او آن د سیستم دا دې کنه دی نو د اپلیکیشن په څه بیس کې انسر په نمبر او پکې یو زیرو کو په دې بیس لکه مثال په یو کیس کې وځم چې هیټ په ولنه ورکو نه به وباسو چې سي چلی په یو کیس کې وایو چې انټرنل انرژي وول نه چینج کو چې سي چلی په بل کیس کې وایو چې ورک نه کیږي سي چل وي ایټسټرا یا دې سی وای del q del u del w one of them is 0 چې چینج پکې نه راځي کانستانت به ساتو یا دې سی وای څوک به کانستانت ساتو pressure volume temperature of the system kept constant اولنې Isochoric process. دا ټاپک د ایگزام لپاره هم اهم دي دا کوم چې شروع شو د امډیکیټ لپاره هم دي Isochoric choric د گریک ورډ دی والیوم نو چې دی وای Isochoric process مطلب یې څه شو والیوم ریمین کانستانت د قسم په ام سی کیوز راځي what is that process in which volume remain constant Isochoric process یو کس وایي چې نه چینج اف والیوم به زیرو دا خبره ټیک کوي چې والیوم کانستانت دی نو چینج به کې زیرو نه مخکې یو کس ماته تاسو اول جو خبره کړو په دې ترموډاینامیکس کې کله ورکیږي چې یا سیستم ایکسپینډ شي یا کانټریکټ شي خپل ځین وړه کیږي اکچولی مای سبا چینج کیږي والیوم نو دلته ته والیوم به کانستانت کی چینج به کې نو انډایرکټلی دا مطلب شو ورک ډن با زیرو نو پتا باندې صرف د یوې خبرې پابندي شو په ترموډاینامیک سیستم کې والیوم باندې چینج کې نور کې سکه کولای شي پرشر ټمپریچر څه چینج کولای شي وای باری this is simple diagram دا thermodynamic system دی پاوله کې ټمپریچر T1 دی پرشر P1 دی والیوم V دی دا باندې چینج کوم یو مت زکه وی لیټ سپوز دله هیټ ورکم دله چې تا هیټ دله چې مونږه هیټ ورکو نو دې چې دنه نه نوځي انټرنل انرژي به سیوا کی چې انټرنل انرژي سیوا کی به چل کوي پسټن به موف کوي سبا خل چې پسټن موف کی چل بوشي بیا خدا آیسوکوریک پروسس نشو نو ستو سره سي چل کې د چل ور سره کومه چې زو په د پرشر سیوا کوم نو پرشر سیوا کول سدي زبر درا پسټن رو فکس کوم رو به ټایټ کوم درې ټایټ کېدو مطلب والیوم په سکوما سیوا سوري پرشر په سیوا کوم پورس په مخ سیوا کې کنه سیوا کې نو قصه به دي سي هو د دې خبرې په خیال ساتو چې د خپل زینا و نړقېږي لکه څنګه چې موږ یو کوکر راوالو پخله کوکر ته ویسو کوکر کې بس بنې کړو بس بند شو هغه بالکل بند کې د هر طرف چې د چا د کوکر د اثر هم اسیم نشي راکې دی بالکل فکس په ځای پروتي نو څه مطلب شو هیټ چې ولا موږ ورکو انرژي سپلای شو T1 نه چرته لړ T2 ته پابندي خو پینشتا البته والیوم به د سیوا کول غواړي خو نه زو په پرشر سیوا کوم همخه ایکسپینډ کېدو لوي نه ورکوم چې چل وشي وګوره وتا فصل داو د سیستم لمون به هیټ ورکو انټرنل انرژي ورک زمستا سندر پوسټه په دې کیس کې د سیستم لمون هیټ ورکو پلس انټرنل انرژي سیوا شو ورکو شو نشتا والیوم فکس دی نو دیس از فرست لا اف دا آیسوکوریک پروسس شو په دې کیس کې چې هیټ ورکو ثابت چرته زی انټرنل انرژي تا داغه ویلاسټي سیوا کوي کاینیټیک انرژي سیوا کوي ټمپریچر سیوا کوي یا انټرنل انرژي سیوا کوي څه به کې نزي ورک ډن تا نو کې ام سی کیوز راشي کم پروسس دی چې ټوټل هیټ انټرنل انرژي ته زی آیسوکوریک پروسس آیسوکوریک کوکر د یو ښه اگزامپل شو کوکر نه کوکر کله پخله ډیر زر کیږي او چې څومره هیټ زیو زره پخله وکي خبره ختم خبره پويږي هاګوت کې دی میکسیمم چینج پس کې راغی په انټرنل انرژي کې
تاسو ما ته وایي دلته چې ما هیټ ورکوو او کم پراسیز وو رو رو څه سیوا کېدو هلته ما څه سیوا کوو چې څومره څه سیوا کېږي دومره څه سیوا کېږي کومه پروپورشنالټي والیوم ریمین دې ته چارج لا هم وایي پی او دا ټول لاګانې دې ځینې پروف شوي دي ښه تاسو اوس مخې ته راشي بوایلز لا به پکې هم راشي چارلز لا به کې بل هم راشي ټول د دې ځینې ډیرایو شوي دي ها پی او ټي یو بل ته ډایرکټ والیوم ریمین کانسټنټ کومه لا چارلز لا ها ریشو ها ټمپریچر انکریز 4 ټایم pressure increase 4 time volume remain constant haji ratio mcqs p1 over p2 t1 over t2 temperature remain volume remain constant kapawal ke disi wema let's suppose t2 is greater than t1 چې رستو ټمپریچر سیوا شوی دا اولنا ور ایسوکوریک پروسیسټم دا به لازمي خبره پرشر بم سیوا شوی دا اولنی په لحاظ سره نو ځکه مونږ وایو کته وی چې P2 is greater than P1 نو automatically T2 is greater than T1 بل خبره مونږ را د ګراف وباسو ګراف والیوم او پرشر والیوم او څه په دې کیس کې ماته وایي والیوم کم شي که سیوا شي کانسټنټ او پرشر سیوا شي د ګراف پر راځي ورټیکل لاین د ګراف پر سره راځي د ورټیکل لاین مطلب په وای کوانټیټي کې چینج راځي خو په ایکس کوانټیټي کې چینج نه راځي ګورئ دې پوینټ ته ګورئ کته وی چې په اول کې والیوم سوز وکړي پرشر دومره سیوا شو والیوم قزه دی قزه لازم دا پرشر خسه وا شو ګورئ خسه وا شو والیوم قزه دی پرشر خسه وا شو والیوم قزه دی اټ مینز دیٹ د ورټیکل لاین څه مطلب شو چې په وای کوانټیټي کې چینج ورازي او په ایکس کوانټیټي کې به چینج نه راځي خبره پوهیږئ نو ګرافیک څنګه راغی سټریټ لاین چاته پیرالل وای ایکسس تا بل تاسو سلوپ نوم چې تمخ کې اوریدلې سلوپ ګریډینټ ټینجنټ پرپینډیکولر ډیوایډ بای بیس نو پرپینډیکولر راوالی پرپینډیکولر څوک ته پرشر په پاسه ګورای چینج سلوپ کته اوس دی کنه چینج سم راځي په پرشر کې چینج راغلی کنه او په والیوم کې چینج نشتا نو که تاسو فارمولې ته ګورئ ډیل پی اور ډیل وی نو په چینج ان پرشر شته خو چینج ان والیوم 0 دی نو something divided by 0 is equal to infinity د سلوپ په انفاینایټ راځي او انفاینایټ تاسو مې دا چړای وای بالکل نه ته انفاینایټ چړای وای بالکل دي سي کوي ما تاسو ته د سلوپ یا د ټینجنټ یو بل فارموله ویلو هغه یاد وساتئ هغه دی رایز ډیوایډ بای رن رایز ډیوایډ بای رن په دې کیس کې رایز شتا رن نشتا نو اټ مینز دیٹ انفینټی بیکم مطلب سلوپ انفینټی ته لاړ شي په دا باندې په ایکسرسایز کې څه دی هغه ته وګورئ په دې اپلیکیشن باندې پایسو وکړي دی په ایکسرسایز کې که تاسو ترماس بوک بلینک 4 که تاسو ترماس باټل لاوالئ پاکي هاټ کاپي واخلئ او هغه ډقوئ داسې مخه ډقوئ نو یاد ساتئ وایي څه چل به وشي موږ وایو د ده به ایز ا ریزلټ ټمپریچر سیوا کېږي سر دا ولې دا ته چې داسې لقې دا ورک ډن بای د سیسټم نه دی دا ورک ډن آن د سیسټم دی ته به مخه ډقې اکثر یو تاسو یو لیکوډ راوالی په مولټن سټیټ کې دغه په مخ یې وړقو یا به بالکل لیکوډ فارم ته راوړي د دې خبرې مطلب دا شو د ړقولو سره څه چل به کېږي ورک ډن آن د سیسټم د به انټرنل انرجي سیوا کېږي انټرنل انرجي به سیوا په ریزلټ کې به دا شي وایي د ټمپریچر سره به چل کېږي نو ټمپریچر انکریز کانسپچوال کوېسچن 6 وایي دا ټایر چې کله روان شي نو وایي د پرشر سیوا شي د ده کوېسچن څه دی کوېسچن ډول واورئ وای دا زموږ سره یو ګاډی دی دا ټایر دی کانټیکټ کې نو څنګه چې دا ګاډی روانېږي د ټایر او د روډ مینس کې څه دی فریکشن دی نو د فریکشن دا ټیر موشن ته منع کوي که موشن ته یې پرېږدي منع کوي خو ته وایې نه ځه هغه چې هغه سلیپ شن وکړي او روان شي فریکشن وشو که نه د فریکشن د وجې نه به یې چل وشي یا به یخ شي که به ګرم به شي ګرم بشي چې ګرم شو خبر ته وکې دی اوورآل د والیوم څه دی کانسټنټ ټیر خو چې څومره دی حقه دی نو دی چې ګرم شو ګرم نو ټمپریچر یې څه شو سیوا نو پرشر هم سیوا والیوم ریمین کانسټنټ تر د سره ریلیټډ شو آیسوکوریک پروسیس نو ټایر چې څنګه روان شي پرشر به سیوا کېږي ولې به سیوا کېږي څه موجود دی فریکشن به یې چلو کی ټمپریچر سیوا پرشر سیوا والیوم ریمین کانسټنټ او دا چارج لا شوه
و یاد وساتئ دا خو هغه ریورس پروسس دی وایي هیټینګ واټر ان ا کلوز ویسل یو بند لوښی دی او ته پکې اوبه په مخه باندې هیټ اپ کې نو دا اگزامپل دی د چا د آیسوکورک ولې بالکل په ځای فکس دی که نه دی بل وایي که زه یم چې والیوم اف ا ګیس از کیپټ کانسټنټ که زه یم چې والیوم به کانسټنټ وي نو ام سی کیوز راغلی و که زه یم چې ټمپریچر سیوا کوم نو چل به کېږي پرشر به ورسره هم سیوا کې